د افغانستان اسلامي امارت چې کله راغی موږ هم ورادانګل او اوس د افسر په حیث باندې د 203 منصوري کلي اردو کې دنده اجرا کوي. به مو په خپل مسلک کې واخیستله او هغه تعلیم مو چې کړی و یعنې لیسانس موږ بیا چې ورادانګل نو اسلامي امارت مسلکي خلکو ته اړتیا لري نو هغوی هم قبول کړو. دغه پروسې په تړاو باندې موږ اولیدونکو ته وضاحت ورکړي چې د افغانستان وګړي که چیرې علاقمندي وښایي راشي امارت اسلامي صفوف کې یو ځای شي د دوی دغې طی مراحل او د دوی د مقررې پروسه به څه رقم وي؟ ټول ځوانان کولی شي ځکه خپل هیواد مو ده، خپل ځای مو ده، خپله خاوره مو ده. څوک چې افغان اوسي او د دې هیواد اوسي واقعا او د دغه هیواد کې پیدا شوی اوسي تذکره د افغانستان ولري کولی شي اسلامي امارت ته ورودانګي او ثبت نام وکړي. کله چې ثبت نام وکړ دی ته 3 میاشتې ټریننګ ورکول کیږي. 3 میاشتې نه وروسته ټریننګ نه وروسته بیا تثبیت رتبه کیږي او د ده له وزارت دفاع نه معاش هم چالو کیږي او هر څه امتیازات چې کوم افسرانو ته ورکول کیږي ده ته هم ورکول کیږي. د 3 میاشتو د تمرینات په تړاو راته ووایي چې دغه تمرینات تاسې هم لیدلي دي دغه تمرینات که دا تمرینات مو لیدلي وي د دې تر څنګ باندې بیا لیدونکو ته هم نور وضاحت ورکړئ چې استادان مو څوک وو او دغه تمرینات مشخصا په کوم ورسو کې؟ خپل افغانان دي تعلیم چې ورکوي او ماسکر ورته وایي ټولو ته نظامي زده کړې ورکول کیږي په هره برخه کې که د سواد په برخه کې واوسي که نظامي برخه کې واوسي که د فایر په برخه کې واوسي که د جنګي مهارتونو په برخه کې واوسي یعنې هغه څه چې واقعا موږ اړتیا ورته لرو هغه ټول د خپلو مسلکي استادانو په لرلو سره چې اسلامي امارت لري او د تیر حکومت ورسره یو ځای سوي دي هغه ټول خپل درسونه ورکوي او هغه تربیه کوي او بیا یې ټولنې خدمت ته وړاندې کوي. اسلامي امارت ټول مجاهدین لکه درونو په شان له یو بل سره مینه لري او خواخوږي دي او د تل لپاره هڅه کوي چې د افغانستان په ټولو مناطقو کې لکه څنګه چې اوس امن راغلی ده داسې خپل ځانونه قرباني کړي دي او وخت پر وخت باندې دوی تیار دي چې ځان قرباني کړي ځکه د هیواد موږ ته اړتیا لري او ځوانانو ته اړتیا لري.